د افغانستان او افغانانو لپاره دوه ستر د پرمختګ خبرونه. سلام درنو لیدونکو، ستړي مه شئ. تېره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 78,000 ټنه انتقالات ترسره شوي دي. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې تېره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې 78,090 مټریک ټنه انتقالات شوي دي. دغه ادارې په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې تېره اونۍ د حیراتانو بندر له لارې 55,919 ټنه، د اقینې بندر له لارې 14,926 ټنه او دغه راز د تورغونډۍ بندر له لارې 8,450 ټنه انتقالات شوي چې په ټولیزه توګه 78,090 مټریک ټنه انتقالات کیږي. یادې ادارې زیاته کړې چې هڅه کوي لا زیاتو انتقالاتو ته مناسبه زمینه برابره او سوداګرو ته اړینې اسانتیاوې برابرې کړي. دوهم د پرمختګ ستر خبر بیا دا دی چې په هیواد کې د درملو 10 فابریکو ته د فعالیت جوازونه ورکړل شوي دي. د افغانستان د خوړو درملو ملي ادارې سرپرست ملت ته د دولت حساب ورکولو پروګرام کې وویل چې په تېر یوه کال کې د درملو شاوخوا 10 فابریکو ته د فعالیت جوازونه ورکړي دي. نوموړي وویل چې په تېر یوه کال کې 1,504 قلمه درملو او روغتیایي محصولاتو ته هیواد ته د واردولو اجازه ورکړل شوې ده. د یادې ادارې مسؤلینو دغه راز وویل چې په تېر یوه کال کې شاوخوا 300 ټنه درمل سوځول شوي دي او 50 ټنه نور یې سوځولو ته چمتو شوي دي او همدارنګه څه د پاسه 2,200 درملیزو تاسیساتو ته د فعالیت اجازه ورکړل شوې ده. د خوړو درملو ملي ادارې د مسؤلینو په وینا په تېر یوه کال کې د څه د پاسه 65 میلیارده 258 میلیونه افغانیو په ارزښت 1,402 قلمه د درملو او روغتیایي محصولاتو ته د وارداتو اجازه ورکړل شوې ده.